له هغې وروسته چې په هرات کې د زلزلې له امله په زرګونه افغانان شهیدان شول او کورونه یې ونړېدل، د هېواد ملي سوداګرو، اوسني حکومت او عامو افغانانو د خپل توان په اندازه خپلو هراتي هېوادوالو سره د مرستو اعلان وکړ. له پیښې یوازې څو ساعته وروسته د هرات زندهجان ولسوالۍ زلزله ځپلو ته یې لومړنۍ مرستې ورسولې او د هېواد په اکثرو ولایتونو کې د شهیدانو د کورنۍ له پاتو غړو سره د مرستې په موخه د بس بنې راټولولو صندوقونه کېښودل شول او ټولو هېوادوالو د خپل وس په اندازه مرستې وکړې، آن تر دې چې د لاسي کراچۍ چلوونکي چې د ورځې 50 یا 100 افغانۍ ګټي خپله برخه پکې واخیسته. خو لا هم د تیر شل کلن جمهوریت چارواکي او سیاسي څیرې چې په یاده موده کې د ملت پر سر او استازیتوب میلیونران شول، نه یوازې دا چې تر اوسه یې د هرات له زلزله ځپلو سره هیڅ ډول مرسته نه دی اعلان کړې، بلکې د خواخوږۍ پیغام یې هم نه دی ورکړی. کارپوهان وایي هغه څیرې چې تل یې د ملت د ملاتړ شعارونه ورکول او پر ولس سیاست کاوه، د هرات غمیزې لا پسې بربند کړل چې دوی د افغانانو خواخوږي نه دي. د هرات ملي غمیزه او ملي ماتم وکړه چې د قوم، ژبې او مذهب او سب ټیکداران د افغانستان د ملت استازي نه دي. دوی نه یوازې د هرات له ولس سره مرسته ونه کوله، بلکې د غمرازۍ پیغام یې ورته ونه لېږل. حال دا چې یوه سوالګره افغان ښځه چې 10 روپۍ په سوال ګټلې وي، هغه هغې له دغه غمرازو خلکو سره مرسته وکوله. ولې همدغه د قوم او ژبې او سم ټیکداران تل بیا په همدغو قومونو باندې سیاست کوي، دوکانداري کوي، د ماڼیو، پانګو، شتمنیو او د عیش او عشرت د ژوند څښتنان شوي دي. دوی نن هم واک ته د رسېدو لپاره غواړي د افغانستان ملتونه او قومونه سره وجنګوي، غواړي یو پردی ناولې کرګړنه او نیابتي جګړه د افغانستان پر ملت وتپي. ولې الحمدلله د خوشحالۍ ځای دا دی چې ملت داخلي پېژندلې دي، منظوي کړي دي، پسې ولاړ نه دي. له ولسونو غوښتنه دا ده چې له دې وروسته دې خپل اصلي خواخوږي وپیژني او هغه څیرې چې په تیرو 10 کلونو کې د خپل سیاسي ژوند د بقا لپاره ولسونه کارولي او په سختو ورځو کې ولس ته شا کړي، نور باید ورته د منلو نه وي. نن په هرات کې یو ستر بشري ناورین دی. ولې موږ ګورو پخواني چارواکي حتی یو اعلامیه نه ورکوي؟ ډاکټر صاحب غني په ټویټر او فیسبوک کې یو لنډه غوډه لیکنه وکړه، نه کوم د ډاکټر غني بنسټ شته چې هغه له دې غریبو نادارو خلکو سره مرسته وکړي، او نه هم کوم خیریه حرکت شته پکې. اسماعیل خان چې د همدې غرب حوزې تر ټولو ستر قومندان ټوپک سالارو، میلیاردونه میلیونونه یې وګټلي په تیرو 10 کلونو کې، هېڅ خیریه کار ته یې لاس اوږد نه کړ. په پخوانیو وکیلانو، پخوانیو والیانو، چارواکو، چرواکو یو هم د خیریه بنسټ تر نامه لاندې کوم جوړښت نه لري چې له خپل ولس سره ودرېږي. له دې امله پکار ده افغان ولس ته خپل خواخوږي وپېژني، او هغه کسان چې د دوی په درد نه دردمند کېږي هغوی له ځان څخه لرې کړي. څارونکي وایي عام افغانان چې له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ دي، خو بیا هم یې د خپلو هراتي هېوادوالو لپاره په ولایتونو کې د مرستې په موخه پیسې راټولې کړې، خو د هغو کسانو د مرستو څرک نه لیدل کېږي چې د جمهوریت په 10 کلنه موده کې د همدې ولس چې نن یې جسدونه تر خاورو لاندې دي او آبادۍ یې نړېدلې دي، پر رایه د پارلمان، وزارتونو او آن د ولسمشرۍ تر څوکیو ورسېدل. ډېر خوشحاله شوم چې په خپل ولایت کې مې ولیدلو چې خیمې وهلې شوې وې. له دې سره سره چې افغانان درپدره دي او بېچاره دي، څه چې له وسه کېدو همدغو خلکو هم دردي یې کوله. بل طرف ته مې پام شو، متاسفانه هغه د تېر چارواکي، د پارلمان وکیلان تمام ادنور صالح، همداسې سلهاوو کسان چې دلته یې ځان د دې ملت مشران بلل، هغو کوم ډالر راولېږل، کوم غمدردي یې وکړه، کوم شرکت یې په دې غم کې وکړل، څه یې وکړل. نو راځي نن وګورو چې هغه د دې ملت مشرانو غمخواره دي او که غله وو، لوټماران او فاسدین وو. اوس غوښتنه دا ده چې له دې وروسته د ټول افغانان په یوه خوله د هغو کسانو چې 10 کاله یې د ولس پانګه لوټلې نړیوالې محکمې ته د معرفي کېدو غوښتنه وکړي. هڅه دارو مدارو شیرازه چې په دې وطن کې وه، ټولو همدغو چې د مردمو ولس چیغې وهلې، چورو چپاول کړې، د ځان سره یې وړلې. اوس د حساب کتاب ورځ را رسېدلې ده. ما په یوې خبري رسانۍ کې وانوریدل چې دغه پیژندل شوي جنګي جنایتکارانو د هرات د دغې سترې غمیزې لپاره د یوې دقیقې لپاره یو خبري کلپ او یو څه د دغه
ولس په حق له ویلي وي. دا غله وو، دا قاتلین وو، دوی نه باید نوره تمه ونه شي. اوس باید افغانان سره یو لاس شي تر څو وکولی شي دغه بشري جنګي جنایتکاران نړیوالې محکمې ته معرفي کړي. د هرات په زندهجان ولسوالۍ کې د شنبې ورځې زلزلې شاوخوا شلو کلو کې 2000 کورونه ونړول، چې له امله یې نږدې 15000 کسان شهیدان او ټپیان شوي دي، او لا هم د ځینو کورنیو د غړو اجساد تر خاورو لاندې لادرکه دي.